یاره مرګر دروځي خو بهر څه خوان کوي کنه خو ما خان د چنچونو د اوازونه نه دي دا صبر شانتي مازه کوي خان دا وګوري دا څه دي ګیاري کنه اته روځه ما دي بسې دی بیا یو سیګریټ و تاس کوي کنه دا غي ځان د خوان دی دا وګوري د دې ځان د مازه راخه دا څه دي دا همن دي شور شرابه نشته دی ته څوک سوی نه راځي دانی خوري لوخي وته ځای په ځای پراته دي دا وګوري دا دی یو پروت دی دغه دي ماښام ورته موږ دې ته کې دا نوړی موړی واچو نو ښه پېدا ماړه شوي دي هغې پرېښودي او بس ته دي دي ښه راغلی نو بس اوس دې کې کېناستې دي نو دی امن خوښوي ملګرو موږ هم امن خوښو خو که امن راغی که امن چرته راغی نو هغه دغه څنګه وایي که امن چرته راغی نو کوم به د مرغو سره چینار کې روژه ماتې نو دا یادی ښه ملګرو ډېر ښکلی شعر یې پېدا ویلی دی خو بس ارمان دی امن نشتې او داسې یو صوبه راله راکړې ده داسې یو پلاټ راله دغه هغه غاست دی دا څه نوم یې د وارو که سړی موږ نه یې خوښه نوم یې میر شکادي اعظم صاحب چې عمران خانه تاسې لانجې پکې له مکو دا پلاټ ته وخته سره ښه نه دی راغلی انډیا واله وایي زمونږ دی افغانستان واله وایي زمونږ دی او د ځای ځای خلک پېله راوچتېږي دې پلاټ سمی نه دی خوړلی دی بدی د ورکړو چې زمونږ پکې له ژوند جوړ شي.